السلام علیکم ګرانو دوستانو، نن به زه تاسو ته وایم چې تېره شپه سې په ایشا کپ کې کومه په زړه پورې لوبه د افغانستان او د پاکستان ترسره سوله. دغه لوبه کې د فرید ملک او د پاکستان آصف علي منځ کې لفظي شخړه هم سوله. که تاسو ورته پام کړی دغه څه وجه باندې سوله، یعنې کومه خبره داسې وسوله چې دوی دواړه یعنې دې حد ته پورې راورسېدل چې هغه آصف علي ولته بیټ هم داسې راجې کړه. نو ویډیو تر اخره پورې وګورئ، په هر څه به تاسو پوه سئ. بیا به تاسو ته وایم چې د افغانستان او د پاکستان سے کومه زبردست لوبه په ایشا کپ کې ترسره سوله. دغه لوبه خو خیر افغانستان ګټله، ولا خو بدبختی دلته دغه وسوله سے فضل حق فاروقی نه اخینه اور کې دغه دواړه بالونه فلټاس لاړل، او وخت د نسیم شاه سے کومه بیټ ټیبل برابر سوله. دوه شپږیزې وهلې افغانستان دغه لوبه وبیلله، یعنی افغانستان سل په سلو کې دغه لوبه ګټله. ولا خو زه خیر خبره نسته، داسې به ډېرې لوبې راسي او انشاءالله همدغه زمریان به افغانستان ته ډېرې زیاتې لوبې ګټي. او بل طرف ته که تاسو تلی دغلته د آصف علي او د فرید منځ کې یعنې لفظي شخړه هم سوله. ډېر زیات دغسې خبر نشر شوی ده چې دغلته فرید ملک سې کوم داسې کله آصف علي اوټ کړ، نو هغه ته یې چې شی وویلې خبره یې ورته وکړله. خیر دغه ویب سایټونه خو مختلف خبرونه نشر کوي، خو لوبه کې سې اننه څه سوي د هغې نه خو څوک واضح نه یې خبر. خو دغه ویب سایټو په بنیاد باندې زه تاسو ته وایم چې فرید ملک اول وایي آصف علي ته چې شی کنځا کړې د هغې نه وروسته بیا دوباره ورته نږدې ور دوباره ورته لاس د سکه یعنی اوټ مې کړه وزه. نو هغې نه وروسته بیا هغه آصف علي سې کوم هغه هم ورپسې دغسې بیټ راجې کړه. نو دغسې لوبې پریشر نه ډکې لوبې. نو فرید ملک خو ماشاءالله په دغه لوبه کې ډېر ښه بولینګ ترسره کړ. د آصف علي هم د فرید ملک طرف نه په دغه لوبه کې اوټ سوی و. تاسو د دې په هکله باندې څه نظر للی، خپل نظر هم لاندې ما سره په کمنټ کې شریک کړئ. او همدغسې تازه خبرو لپاره تاسو دغه چینل هم درسره سبسکرایب کولی شئ.